Surfshark VPN مکمل سیټینګ په دې ویډیو کې درته ښیم. Surfshark VPN څه شی دی؟ اول خو د دې په اړه معلومات درکوم. Surfshark VPN هغه کسان استعمالوي چې هغه فیسبوک باندې کار کوي او ټیک ټاک باندې کار کوي، یعنی اکاونټونه مونیټایز کوي په افغانستان کې، په داخل په افغانستان او په پاکستان کې. هغه ملګري چې دغه VPN نه پیژني په دې ویډیو کې باید تاسو سر خالی شي. هغه VPN چې دی پیډ دی، پیډ معنا په پیسو باندې اخیستل کېږي، یو کال دپاره په 1000 افغانۍ باندې مصرف راځي. که چېرته کوم ملګري اخلي د 1000 روپۍ ریټ دی، یعنی څنګه اخلو د دې په اړه اول تاسو ته معلومات درکوم. که چېرته تاسو دا VPN استعمال کړئ دې سره ستاسو ډېر ګټې دي. لومړۍ ګټه دا ده که چېرته هغه کسان چې فیسبوک پیجونه لري 10,000 15,000 یعنی 15,000 1 لک پورې فالوورس لري او غواړي پیج یې مونیټایز کړي، هغې خو داسې کولی شي دغه VPN واخلي. VPN نه بعد چې دی یو تاسو یو اکاونټ اخلي خارجي او ستاسو افغانستان پیج دې سره لاګین کوئ، نو یو میاشت یا 2 میاشتو کې ستاسو پیج چې دی الیجیبل کنټری ته اوړي په دې VPN سره او ستاسو اکاونټ دې سره په افغانستان کې مونیټایز کولی شي. یو دویم قدم کې هغه مونږ چې په 10,000 15,000 فالوورس او ټیک ټاک باندې کار کوي او انګلیسي ویډیوګانې یا پښتو ویډیوګانې جوړوي او هغې ته پیسې کمې ورکوي، یعنی RPM یو وي 2 وي، دې VPN سره ستاسو RPM چې دی زیات کېږي. RPM معنا یا پیسو اندازه. که چېرته تاسو 1000 ویوز کې صرف 0.0 یا 0 سنټ درکوي، نو دې VPN سره به تا ته $1 درکوي. دا یې د VPN ګټه ده. هغه ملګري چې VPN سیټینګ کول غواړي اوس په دې ویډیو کې دا ډېره زیاته مهمه ده. VPN سیټینګ چې که تاسو سیټینګ صحیح ونه کړئ، ستاسو فیسبوک پیج، ستاسو ټیک ټاک اکاونټ، که چېرته تاسو نور شیانو کې کار کوئ پلیټفارم کې، ستاسو IP چینج کېږي. نو راځئ په دې ویډیو کې در سره پوره همکاري وکړم چې د دې سیټینګ څنګه کېږي، ریل سیټینګ څنګه کېږي. ډېر هلکان چې دي بیکاره سیټینګ کوي افغانستان په داخل کې، دا سیټینګ بیخي نه دی. ګورئ که چېرته په دې سیټینګ باندې تاسو کوئ نو ستاسو خپله وخت چې دی ضایع کېږي دې سره. ما سره چې کوم سیټینګ دی دا ډېره زیاته ریل دی، زه خپله په دې باندې کار کوم. انشاءالله تاسو ته هم وښیمه. هر څه نه مخکې تاسو به زموږ چینل اول سبسکرایب کوئ، لایک کمنټ به ختمنی کوئ، ځکه چې زموږ چینل نوی دی او ستاسو همکاري ته اړتیا ته لرم چې زموږ چینل مونیټایز شي. او راځئ دغه ویډیو را سره تر پایه وګورئ. د Surfshark VPN مکمل سیټینګ په دې ویډیو کې ترلاسه کړئ. ښه ملګرو راځئ دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې موږ مکمل سیټینګ په دې ویډیو کې موږ وګورو. خو تاسو هر څه نه مخکې پلی سټور ته راشئ. اول پلی سټور ته راشئ، دلته به ولیکئ، زه چې څنګه لیکم تاسو به هم ولیکئ. صحیح ده؟ دا د ښودلو نه دی، دا نوم نشم اخیستی، نو تاسو صرف تاسو چیک کړئ. دغه شی چې تاسو ګورئ دا به تاسو انسټال کړئ. صحیح شو؟ کله چې تاسو دا انسټال کړئ، انسټال نه بعد چې دی اوپن به کړئ. کله چې داسې اوپن کړئ، اوپن نه بعد چې دلته تاسو لیکلي وي اوپن سیټینګ، په دې اوپن سیټینګ باندې کلیک کړئ. صحیح ده؟ دلته به نور لاس مه وهئ. صحیح ده؟ اوس ما دا سیټینګ کړی دی. نو تاسو به دویم قدم کې بیرته پلی سټور ته راشئ. پلی سټور کې به تاسو ولیکئ Surfshark VPN. ګورئ ښه، Surfshark به ولیکئ. صحیح ده؟ ورپسې VPN ولیکئ چې تاسو ته راشي. صحیح ده؟ تاسو به داسې ولیکئ. صحیح شو؟ په افغانستان کې راځي، که پاکستان کې نه راتلی نو تاسو ویب سایټ کې دا ولیکئ، په ویب سایټ کې راځي، که نه بیا زه ډسکرپشن کې لینک پرېږدم. صحیح ده؟ ښه، هر څه نه مخکې به تاسو ولیکئ Surfshark VPN فرسټ کور، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دا به تاسو راشي اوپن، په دې اوپن باندې به تاسو ډایرکټ کلیک کړئ. زه اوپن باندې کلیک کوم، ډایرکټ زه ما سره موبایل کې شته دی، دلته وګورئ Surfshark VPN ما سره شته دی او زه اوس دننه ځمه، ما سره دا به ډسکنیکټ کړم. تاسو وګورئ ښه، یوازې تاسو چیک کړئ چې ښه کله چې تاسو ته داسې صفحه راځي نو داسې صفحه کې به تاسو څه کار کوئ دوستانو. اول خو که چېرته تاسو نوی یو چا نه اخلئ یا موږ نه اخلئ یا بل چا نه اخلئ، ستونزه نشته دی. یا چې تاسو کوډ والا اخلئ او زیاتره هلکان چې کوډ والا اخلي، هغه کې IP چینج کېږي. صحیح ده؟ که چېرته تاسو ایمیل والا اخلئ نو کله چې تاسو ته داسې صفحه راځي، دلته یو ګوګل راځي اول قدم کې، پاس لیکلي وي ایمیل، لاندې لیکلي وي پاسورډ. که چېرته تاسو ایمیل والا اخلئ، لاندې به ایمیل ورکړئ، پاس به چې ورکړئ هماغه ایمیل ورکړئ، کوم ایمیل تاسو ته هغه هلکان درکوي. موږ نه اخلئ، موږ به طریقه درته وښیو، که بل چا نه اخلئ نو پاس ایمیل لاندې پاسورډ. صحیح شو؟ داسې به کار وکړئ. اول هر څه نه مخکې دغه تاسو وګورئ دا 3 ټکي، په 3 ټکي باندې کلیک کړئ. دا یونایټډ کینګډم پاکې وګورئ 3 ټکي، په دې 3 ټکي باندې به کلیک کړئ. تاسو کوم یو کنیکټ کول غواړئ؟ زه خو لندن کنیکټ غواړم. صحیح ده؟ لندن کنیکټ کوم، په دې منځنۍ باندې زه کلیک کوم.
یا به تاسو لاندې راشي چې کوم کنیکټ کوئ ډایرکټ سره کې اډ کې هیڅ مشکل نشته ما سره دا کنیکټ شو ښه او بیا تاسو دا سیټینګ ته وګورئ سیټینګ اخر سیټینګ ته راشي دلته وګورئ VPN سیټینګ ته راشي دلته هر څه مخکې دلته تاسو لیکلي کویک کنیکټ صحیح ده په دې فرست ټیسټ باندې به کلیک کوئ اول قدم کې لاندې به راشي دلته تاسو کوم یو کنیکټ کول غواړئ اگزامپل چې هر یو وي زه خو لندن کنیکټ کول غواړم صحیح ده یونایټډ کینګډم په دې لندن باندې به زه کلیک کوم صحیح شو دا مې کنیکټ کړ لاندې بل طریقه لیکلي وي آټو کنیکټ په دې باندې به تاسو آټو کنیکټ باندې هم کلیک کوئ صحیح ده ورپسې کلین ویک په کلین ویک باندې هم تاسو کلیک کوئ ورپسې کلین سویچ یعنی اتومات ډول چې دی ستاسو دا VPN چې نه کنیکټ چې تاسو مشکل پیښ نشي دا به تاسو آټو کنیکټ کوئ صحیح ده چې اتومات ډول څنګه چې تاسو موبایل خلاص کړئ یا نیټ خلاص کړئ ستاسو VPN به ډایرکټ اتومات ډول کنیکټ وي ستاسو به څه مشکل نه وي دې سره ستاسو هیڅ مشکل نه جوړیږي اول آټو کنیکټ کوئ دویم کلین ویب دا هم آن کوئ ورپسې کلین سویچ دا هم آن کوئ نور دی په دې شیانو کې نور لاس مو وایي ګوره ښه انډیډ نټیفیکیل سویچ په دې باندې هم لاس مو وایي دې کې هم لاس مو وایي لاندې وګورئ ایډوانسډ سیټینګ باندې به کلیک کړئ لاندې راشي دلته لیکلي فیک جی پی ایس سوري دا ګوره جی پی ایس لوکیشن په دې جی پی ایس لوکیشن داسې آن آف وي ښه تاسو به داسې آن کړئ که چېرته آن را نه غی دلته بیا تاسو ته نه راځي څنګه به کوئ ډایرکټ به تاسو لاړ به شئ سیټینګ ته ګورئ ښه سیټینګ کې به لاړ شئ سیټینګ اباوټ باندې به کلیک کوئ اباوټ باندې چې کلیک کړئ دلته تاسو وګورئ انډرایډ ورژن تاسو ته راځي بولډ بټن تاسو ته به حتما شو کېږي که شو نه شو نو داسې به وګورئ اباوټ باندې به راشئ اباوټ باندې به کلیک کوئ دلته به تاسو آل سپیس باندې به کلیک کوئ ګورئ ښه بولډ بټن شو کېږي که نه که نه شو کېږي دا ماډل نه دی ماډل په دې ماډل باندې به اووه ځلې به کلیک کوئ 1 2 3 4 5 6 دا انډرایډ کې هغه کې نه راځي دا ویو موبایلو کې راځي خو دا ریډمي کې نه راځي که نه دلته ډیشبورډ دی په دې ډیشبورډ باندې به کلیک کوئ اووه ځلې به تاسو د کرینل باندې به تاسو کلیک کړئ چې اووه ځلې ستاسو ته بیا دا بولډ بټن شو کېږي صحیح ده اوس نه شو کېږي که چېرته بعضې موبایلو کې بیا داسې وي که نه داسې ولیکئ سرچ کړئ ګورئ ښه ډي ای وي زه چې څنګه لیکم داسې به ولیکئ صحیح ده سوري یار ګورئ ښه ډیولپر آپشنز په دې باندې به کلیک کړئ پاس که چا سره راځي ښه ده که نه راځي مشکل نشته دی لاندې به راشئ دلته به تاسو ولیکئ دلته به تاسو پیدا کړئ موک ګوره ښه موک زه پیدا کوم تاسو ته مکمل ښیم صحیح ده لاندې به راسئ دا بعضې موبایلو کې نه کېږي ځکه ما تاسو دا سیټینګ وښودو او دا سیټینګ چې دی هېڅ څوک نه ښیي او ډېر مهم سیټینګ چې دی همدا دی ټولو VPN-او کې ښه موږ سیټینګ چېرته پیدا کوو صبر ښه دلته به لاندې راسئ ها ما ته شو نه شو که څه حساب دی دلته به چېرته وي او دا سیټینګ ډېر ضروري دی ښه که چېرې دا سیټینګ تاسو پیدا نه کوئ نو ستاسو جی پی ایس چې دی آن کېږي نه او مشکلات پیدا کوي صحیح ده او دا ډېر زیاته ضروري شی ده باید تاسو دا پیدا کړئ همدلته چېرته به وي زه اوس فکر نه مې ورته ډېر تیز مې کړی که نه سلیکټ ګوره ښه سلیکټ موک لوکیشن ایپ په دې باندې به تاسو کلیک کړئ کله چې تاسو کلیک کړئ دلته دوه اپشنې تاسو ته شو دوه یو شو فیک جی پی ایس او بل شو سرفشارک VPN کوم یې اډ کوئ تاسو به تاسو دا کله خلاصوئ نان به یې ښه نان پاس به یې هېڅ که چېرې تاسو فیک جی پی ایس باندې به کلیک کوئ فیک جی پی ایس به صحیح شي اوس تاسو بېرته لاړ شئ فیک جی پی ایس صحیح ده فیک جی پی ایس ته لاړ شئ فیک جی پی ایس کې به تاسو کوم ښار وښئ ګورئ ما ته بس لندن وښئ ښه صبر ښه زه تاسو ته وښیم د پلس باندې چې تاسو کلیک کړئ که نه ډایرکټ هماغه ځای موږ ته ښي کوم ځای کې چې زموږ VPN کنیکټ شوی ده صحیح ده خو دلته به تاسو ته د فیک جی پی ایس کې صرف دا سیټینګ ښیي افغانستان چینج کوي صحیح ده ښه بېرته به راشو هماغه VPN ته راشو صحیح ده VPN چې راغی دلته هغه جی پی ایس لوکیشن آن کوي اوس دلته به موږ سره آن شي صحیح ده خو که چېرته تاسو دا آن نه شو نو فیک جی پی ایس بیا تاسو مه کنیکټ کوئ صحیح ده بعضې وخت فیک جی پی ایس نه راځي نو بېرته به بعضې موبایلو کې نه راځي رښتیا نو سرفشارک VPN ورسره اډ کړئ بېرته به لاړ شئ دغه ته جی پی ایس دا به تاسو سره آن وسي اوس ګوره آن شو صحیح ده ښه اوس لومړی مرحله او درېیم مرحله ټول خلاص کړو دلته به تاسو سرچ کې ولیکئ ماپ صحیح ده په دې ماپ باندې به تاسو کلیک کړئ دلته ماپ به تاسو ته راشي ګورئ ښه
تاسو ما باندې کلیک کړئ چې دا موږ ته کوم ځای ښیي کوم ځای چې موږ سو کړی د هماغه ځای راځي که نه ګورئ نه ټیکېدو ګوره ښه موږ زه چې چېرته یم هماغه ځای ماته ښیي ګورئ ما چې کوم VPN کې ګورئ ګلاسګو د لندن کې کوم ځای دی که څه حساب دی ما هماغه VPN کې اډ کړی که څه بل ځای راغی زه چې کوم صحیح ده ګورئ ښه Surfshark VPN ته به راشم دلته وګورم ګلاسګو وګورئ ما دا همدا اډ کړی و همدا لوکیشن ما ته په هغه کې ښیي ښه دا مرحله خلاصه چې موبایل اپ کې ماپ کې موږ ته دا لوکیشن چې د امریکا ښیي او لندن ښیي که چېرته موږ په کروم براوزر کې چیک کړو IP کوم ځای کې ښیي IP هم ډېره زیاته ضروري ده که نه ښه دلته به تاسو ولیکئ my IP ادرس به ولیکئ دا لومړنی وټ از my IP ادرس په دې باندې به کلیک کړئ کله چې په دې باندې کلیک کړه لومړنی هغه کې ګورئ دلته به تاسو ته راشي چې تاسو کوم ځای my IP ستاسو څه شی دی ګوره ښه لاندې به کوئ دلته به ګورئ ISP ګورئ خاص رویال ټیکنالوژیز پاس وګورئ صحیح ده سیټي ګلوکوز ریجن سوزرلینډ چې دی ښه کنټري نه ټیکېدو او دا زموږ IP ادرس پاس دی ښه IP ادرس ته پاس وګورئ 115 اتیا 108 115 153 دا زموږ د IP ادرس دی دا د سیټینګ زموږ سیټینګ و که چېرې تاسو د دې لوکیشن وګورئ چې لوکیشن هم کوم ځای کې ده همدلته بیا په سر کې ولیکئ مای لوکیشن ګورئ ښه مای لوکیشن نو همدا اوس کوم ځای کې ګلاسګو لندن یعنې زموږ لوکیشن چې دی مای لوکیشن باندې به کلیک کړئ بیا هم چک کړئ دغه زموږ لوکیشن دی ستونزه نشته دی زموږ VPN سیټینګ مکمل بشپړ ډول وشو اوس کولی شئ تاسو په آزادانه ډول چې دی تاسو وګورئ آزادانه ډول زه اوس هغه کې ډاونلوډ دنده کېږم د فیسبوک کې دا زما فیسبوک اکاونټ دی ګورئ ښه فیسبوک کې زه دننه شم هېڅ ستونزه نشته دی زه کولی شم په اسانه سره پکې کار وکړم دا یو نوی زما نوی پیج دی پکې آزادانه ډول پکې ګرځېدی شم په ټیک ټاک کې فیسبوک کې اور هر یو ایپ چې تاسو ډاونلوډ غواړئ نو په اسانه سره ډاونلوډ کېږي هم ډېره زیاته مننه که ویډیو هم خوښ شوي تاسو سره فیر ولایک کړئ نورو ملګرو سره دا ویډیو هم شیر کول او که چاته VPN په کار وي نو موږ سره رابطه کولی شي او VPN موږ سره اویلیبل دي په اسانه سره تاسو ته میلاویږي ډېره مننه